الله رب العزت بیا یوسف علیہ السلام د مصر پتخ کې نه ای. او عجیبان د آزمانی کې نه ای. جیل تلار دی د جیل نه الله رو باسی د مصر د تخوا اقدار کئیه. قحط راغ ملک بانی علاقو مان قحط راغی د یوسف علیہ الصلات والسلام رونم مجبور شو پیسے مصر نشتا د غلی د پارا مصر تذی زکا یوسف علیہ الصلات والسلام بہترین منتظم د غلی انتظام کړو د جناب یوسف علیہ السلام رونه لاړل. یوسف علیہ السلام ته د غلی د پاره ودرېدل او جناب یوسف علیہ السلام ته د خپل فقر او مسکینه اظهارم کوي. قرآن وی ورته او وی جئنا ببضاعت مزجات فاوفلنا الكيل وتصدق علينا ان الله يجزي المتصدقين. اے یوسف علیہ السلام قیمتم بے شک لگروڑ دے دغلے برابر قیمت ندے غریبانیو مشکل سر مخیو خطا تسوال کو فاوفلن الکیل خیر دیکھ زمون پیسے کمی دی قیمت کم دے خمون سر مہربانیو کا پمون بان صدقاو کا منگلق لزیات را کا غلطیر را کا قیمت کم دے. د جناب یوسف علیہ الصلات والسلام زړه درد دیدو دا غی زړه نو درد دلې چې کله یوسف پا کوی کې غرزاو د یوسف علیہ السلام زړه پرونو باندې درد دیدو. جناب یوسف علیہ السلام رونو تا وی هل علمتم ما فعلتم بیوسف اغا در تا یاد دیو کنا چه تاسو دا یوسف سر سکریو. یوسف سرم سکریو یاد دی در تا دیرونو چه ورتاو قتل دا خبر مور دلا رونے پیشو چه دا خو یوسف دے. یوسف علیہ الصلات والسلام تا وی قرآن وی ورتاو وی قالو این انك لانت يوسف معلومیږي داسي اے بادشاہ چرا تخکاری ته زموږ غرور یوسف یې تهوله کې یوسف یې. جناب یوسف علیہ الصلات والسلام ورته فرمایي جواب ورکي ورتا قال انا يوسف وهذا اخي بشك ز يوسف ما او دا ما سر چ دوه ملال دے دا زمارور بنیامین دے یعقوب علیہ السلام دا اولاد دا دو بیانو دغه لس بچی د یو بیبیو یوسف او بنیامین علیهم السلام د بل بیبینو. د قرآن تفصیل کې بیا ذکر دی چې بنیامین څنګه یوسف علیه الصلات والسلام ځان سره ایسار کړو. مارس کو جناب یوسف علیه الصلات والسلام
الله رب العزت د تقوا د برکت د مصر په تخبانه کې نو رونه یې د الله د نا فرمانه او د تقوا خلاف کار کول په وجبانی هم د آغا یوسف په مخ کې سوالی ودرول. الله فرمای و من یتق الله څوک چې د رب نه ویری یجعل له مخرجا د چا زړه کې د الله نه یره پیدا شوه هغه الله کامیاب کی د چا یره پیدا نشوه انا کام کی. قرآن پاکم دغ سورت کی وئی انه من یتق و یصبر جناب یوسف علیہ السلام چې کله ورو سره دا خبر وکړي وی فرمایل انه من یتق و یصبر چا چې د الله نه یره وکړه د ګنا نه ځان ساتو و یصبر او صبر وکړو د انسان لوی صبر دادی چې هغه خپل ځان د ګنا نه ساتي ځان قابو کی نفبان دبو واچي لکه د انسان نفس همیشه د پاره انسان په ګنا کې چي. الله فرمائی وما ابرئ نفسی وما ابرئ نفسی ان النفس لأمارة بالسوء وما ابرئ دا تکیم د مفسرینو د وینا مطابق د یوسف علیه السلام دی وما ابرئ نفسی زه ځان نه پاکوم چې دا زما کمال دی دا زما کمال نه دی دا زما د رب کمال دی زما حفاظت یې وکړو زما په زړه کې یره واچوله ورنہ ان النفس لأمارة بالسوء انسان نفس کو انسان ہمیشہ دا پارا گناہ تا مائل کئی او بعض مفسرین فرمائی چه دا ٹکم دا عزیز مصر دا خذیو وما ابرئ نفسی دزان نپاکو ما غلطی کڑی دا ان النفس لأمارة بالسوء انسان نفس انسان گناہ تا آمادہ کی نما رو ما عرض کا. اللہ رب العزت دا واقعہ دے دا پارا مونتا بیانی چچا تقوی اختیار کا اللہ پاک دنیا و آخرت دوارو کی کامیاب کی